د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو دن سلام ده نن شپې خبری ساعت ته خراغلاست. نن جمعه ده سواله سو درې کال د چنګاښ لومړۍ چې د 2023 کال د جون له 20 سره برابر ده. په سر کې هم ده سو مهم خبرونه سره ټکی. د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو د درې میاشتني راپور خپرېدل. د دغه راپور په امنیتي برخه کې ادعا شوې چې په درې وروستیو میاشتو کې امنیت ضد پېښې ډېرې شوي، خو اسلامي عمارت یې بیا ردوي. بیانیه شورای امنیت سازمان ملل متحد که در آن در مورد وضعیت امنیتی افغانستان ابراز نگرانی شده و حقایق زمینی کشورمان تطابق ندارد. امنیت در افغانستان بهتر شده، مواد مخدر کمتر شده یا حداقل به صفر نزدیک شده. د دوه په دریمه غونډه کې د اسلامي عمارت د ګډون کوونکي پلاوي ناروښانوالی. د بهرنیو چارو وزارت د دریم سیاسي رئیس وایي لا هم روښانه نه ده چې په یاده غونډه کې به په کومه سطحه استازي ګډون وکړي. باید از همچو فرصتها تلاش بکنن که استفاده اعظمی بکنن. هرگاهی در این نشست ها منافع ملی افغانستان مطرح بحث باشه و تقابل استخباراتی سیاسی مطرح بحث نباشه، طبعا منافع جانبین هست. په روان کال که د هلکانو د کانکور ازموینې د دویم پړاو پیلېدل. یو شمېر نجونې زده کوونکي یو ځل بیا له اسلامي عمارت غواړي چې د زده کړو د دوام حق ورکړي. من په دې باندې خوشحالیږم چې ټول جذب شي پوهنتونونه، یو بهر پاتې نه شي. از عمارت اسلامي میخوایم که میم امنیت حق تعلیم، حق تعلیم تحصیل برای دخترها را مهیا کنه و اینو رفع کنه. په جوزجان کې د شاتو د بازار پیکوالی. په دغه ولایت کې د شاتو مچیو فارم لرونکي وایي کاروبار یې مخ په ځوړ روان دی. او د روان کال د حج په مراسمو کې د مړه شویو کسانو ډېرېدل. د حج په سږني مراسمو کې د مړه شویو حاجیانو شمېر څه باندې زرو ته رسېدلی دی. له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امین. د ملګرو ملتونو لوی منشي د افغانستان د وضعیت په تړاو درې میاشتنی راپور خپور کړ. د دغه راپور په امنیتي برخه کې ادعا شوې چې په درې وروستیو میاشتو کې امنیت ضد پېښې ډېرې شوي او همداراز پر هغه څه چې د بشري حقونو او اقتصاد بد وضعیت ګڼل شوی هم اندېښنه څرګنده شوې ده. خو په قطر کې د اسلامي عمارت د سیاسي دفتر رئیس د دغه راپور د موندنو په ردولو سره وایي هغه څه چې په دغه راپور کې ویل شوي د افغانستان له اوسنیو واقعیتونو سره برابر نه دي. د افغانستان په اړه د امنیت شورا له غونډې څو ساعته وړاندې د ملګرو ملتونو لوی منشي د افغانستان د وضعیت په تړاو درې میاشتنی راپورټ خپور کړ. سیاسي پرمختګونه، امنیتي مسایل، سیمه ییزې همکارۍ، د بشري حقونو مسایل، اقتصادي پرمختګونه، د تمویلونکو همکارۍ او د مرستو اغېزمنتیا، بشري مرستې، له نشه یي توکو سره مبارزه هغه مسایل وو چې په یاد راپورټ کې ځای پر ځای شوي وو. په امنیتي برخه کې ادعا شوې چې تیر کال ته په پرتله سږ کال د امنیت ضد پېښې زیاتې شوي دي. امنیت در افغانستان بهتر شده، مواد مخدر کمتر شده یا حداقل به صفر نزدیک شده. مشکلات افغانستان روز به روز بهتر شده میره، مردم افغانستان امیدوارتر شده، ولی متاسفانه گزارش ها به شکل وارونه به گوش جهانی ها میرسد. په ورته مهال اسلامي عمارت په افغانستان کې د امنیت ضد پېښو زیاتوالی او د بشري حقونو بد وضعیت ردوي. سهیل شاهین تولونیوس ته وایي کوم څه چې په دغه راپورټ کې منعکس شوي له حقیقت څخه لرې دي. بیانیه شورای امنیت سازمان ملل متحد که در آن در مورد وضعیت امنیتی افغانستان ابراز نگرانی شده به حقایق زمینی کشورمان تطابق ندارد. مردم افغانستان از یک کنار کشور تا دیگر شب و روز بدون حراس و نگرانی سفر و تجارت میکنند. این حقیقی زمینی هستند که ما روزانه مشاهده می نماییم.
په اقتصادي برخه کې هم انټونیو ګوتریش زیاته کړې چې د افغانستان اقتصاد د انفلاسیون له فشار سره مخ دی او په 2023 زیږدیز کال کې به په افغانستان کې 3.5 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړتیا ولري. د دغه راپورټ په بله برخه کې راغلي چې د افغان ښځو او نجونو حقونه او ازادۍ له هغې ډلې زده کړو ته لاسرسی سخت محدود شوی دی. دا په داسې حال کې ده چې نن د کابل په وخت 6:30 بجې د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د لوی منشي ځانګړي استازي او د ملګرو ملتونو یا یونما رئیس رضا اوتون بایوا د امنیت شورا غړو ته د یاد راپورټ په تړاو معلومات ورکړل. په دغه ناسته کې باید د افغانستان د سیاسي او اقتصادي برخه باندې ډېر زیات تاکید وشي، ځکه اوسني شرایطو کې افغانستان حکومت په سیاسي برخه کې تعامل او رسمیت پیژندنې ته ډېر زیات اړین ضرورت لري. تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو امنیت شورا په 2020 پریکړه لیک کې د ملګرو ملتونو له لوی منشي غوښتي و چې د افغانستان د وضعیت په تړاو درې میاشتنی راپورټونه یا د شورا ته وړاندې کړي. سرل دی چې د دوهې د درېمې غونډې جوړېدو ته څه کم 10 ورځې پاتې دي، خو لا هم روښانه نه ده چې په دې غونډه کې د سرپرست حکومت په استازولۍ څوک څوک ګډون کوي. د بهرنیو چارو وزارت درېم سیاسي رئیس سرل دی چې په یاده غونډه کې د اسلامي امارت د استازو د ګډون پخلی کوي، خو زیاتوي لا هم روښانه نه ده چې په یاده غونډه کې به په کومه سطح استازي ګډون وکړي. د افغانستان په تړاو د دوهې درېمه غونډه د روانې زیږیزې میاشتې په وروستۍ کې په قطر کې جوړیږي. د افغانستان په اړه د دوهې درېمې غونډې په تړاو ګونګوسې سره هممهاله اسلامي مرد د بهرنیو چارو وزارت درېم سیاسي رئیس وایي لا هم روښانه نه ده چې اسلامي مرد به په دغه غونډه کې په کومه کچه حضور ومومي. ذاکر جلالي وایي د افغانستان لپاره د ځانګړو استازو غونډه به په دوحه کې د ملګرو ملتونو د لوی منشي د مرستیال په مشرۍ ترسره شي. د افغانستان په قضایه باندې به پریکړې کېږي، نو دا بیا مهمه ده د امارت اسلامي لپاره او د نړۍ لپاره تر څو دغه معضله حل شي. دغه 2 ورځنۍ غونډه د جون په 1 او د جولای په 1 نیټه د قطر په دوهې ښار کې جوړیږي. اسلامي امارت هم ویلي چې په غونډه کې به د سرپرست حکومت پلاوی هم ګډون وکړي. د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان دا غونډه د افغانستان او د هغې د مسلې د حل لپاره مهمه ګڼي او له اسلامي امارت غواړي چې له دې فرصته ګټه پورته کړي. باید از همچو فرصت ها تلاش بکنن که استفاده اعظمی بکنن و همچو کنفرانس ها در راستای امن و پایدار و ترقی نه تنها مردم افغانستان بلکه منطقه و جهان مسمر واقع شود. هر گاهی در این نشست ها منافع ملی افغانستان مطرح بحث باشه و تقابل استخباراتی سیاسی مطرح بحث نباشه، طبعا منافع جانبین هست. اگر تطبیق عمق استراتژی که منافع سیاسی در حکومت داری در افغانستان باشه، او باز تقابل هست. د په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د ملګرو ملتونو سیاسي مرستیال هم کابل ته د سفر او د اسلامي امارت له چارواکو سره د لیدنو په لړ کې ویلي وو چې د دوهې په درېمه غونډه کې به د محلي بانکي له نشه‌یي توکو سره د مبارزې او اقلیمي بدلونونو په تړاو بحثونه وشي، خو لا هم روښانه نه ده چې په دغه غونډه کې به پر سیاسي او د بشري حقونو پر موضوعاتو بحث وشي او که نه. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزی وایي د پاکستان حکومت د پښتنو د ځپلو اراده لري. نوموړي د چمن پر لټکوونکو ته په وینا کې ویلي پاکستان د چمن په ګډون په دغه هیواد کې د پښتنو روزګار او ژوند ته ستونزې جوړوي. د ښاغلي اڅکزي په وینا د پاکستان دا کړنه به ښې پایلې ونه لري. نور حال د عطاالله عمر په دې راپور کې. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزی وایي د پښتونخوا ټول ملت پال او مذهبي ګوندونه دې پایلې ته رسیدلي چې د پاکستان اوسني واکمنان د پښتنو ځپلو سیاست مخ ته وړي او د غلوي کشر د ژوند له بنسټیزو حقونو بې برخې کوي. اڅکزی د چمن پر لټ ته په وینا کې ویلي چې د پاکستان دا کړنه به ښه پایلې ونه لري. د ټول سیاسي پارټیو و سخت لیدل ده چې د چمن د خلکو سره بالمل خصوص د پښتانه و هغې پارټۍ ته دا خبره و سخت لیدل ده چې پښتانه خلک په دې ملک کې قراره ته نه پرېږدي. محمود خان اڅکزی د چمن پر پرلت کوونکو د پاکستاني پوځیانو وروستي بریدونه هم وغندل. اڅکزی وایي د سپین بولدک چمن پر دروازه به پر پاسپورټ او ویزې تګ راتګ هیڅ کله ونه مني. دلته
دا خپل مزیک له زمو پاسپورت مزه زمرش شیدان سیوی دی دا دولازا پردا بابینا نا سور باندې مش په تذکراو پښنه کارت واړو نمیاشتي وړاندې د پاکستان حکومت لوري د چمن سپین بولدک پر دروازه د پاسپورت او ویزی الزامي کې دوغ برګون کې د چمن وسیدونکو پر لټ پیل کړ چې لا هم روان دی. د سوار لس ودرې کال د کانکور ازموینې دویم پړاو نن په کابل کې ترسره شو. د ازموینو د ملي ادارې سرپرستوي په دغه ازموینه کې شاوخوا 15,000 داوطلبانو ګډون کړی و. له دې سره سم د کابل پوهنتون رئیس وایي د استادانو له لوري 50 هغه نصاب چې پرې بیا کتنه شوې هم د نوي تعلیمي کال په نصاب کې شاملېږي. د ازموینو ملي اداره په پلازمینه کې د 1403 هجری لمریز کال د کانکور ازموینې له دویم پړاو اخیستلو خبر ورکوي او وایي دغه ازموینه به دوه ورځې دوام ومومي. د یادې ادارې سرپرست وایي په دغه ازموینه کې له کابله 15,000 داوطلبانو ګډون کړی. موږ په دې باندې خوشحالیږو چې ټول جذب شي پوهنتونونه یو بهر پاتې نه شي. یو چا په ناکامولو باندې نه خوشحالیږو. یو چا ناکامول یوازې هغه ته تاوان نه دی، بلکې دا وطن ته هم ډېر لوی تاوان دی. په ورته مهال د کابل پوهنتون رئیس د افغان استادانو له لوري د نږدې 500 ښوونیزو نصابونو له بیا کتنې خبر ورکوي او ټینګار کوي چې دغه نصاب به په روان کال کې پلی شي. اسامه عزیز ټینګار کوي چې د نویو پوهنځیو پر جوړولو کار پیل شوی چې له دې ډلې په کابل پوهنتون کې د ګرځندوی پوهنځی جوړېدو ته نږدې شوې ده. د نویو پوهنځیو د رامنځته کېدو باندې کار پیل شوی دی. د بیلګې په ډول په کابل پوهنتون کې د گردشګری صنعت یا د ګرځندوی صنعت یا ټوریزم د دې پوهنځي د ایجاد د مراحل تقریبا نهایت تر آخري برخو ته رسېدل ده. بل لور ته د ازموینې یو شمېر ګډونوال له اسلامي امارته غواړي چې د کانکور ازموینې د آنلاین کولو برخه کې ګام پورته کړي. دوی وایي چې باید له نجونو هم د کانکور ازموینه واخیستل شي. آنلاین بڼه باندې سیوسي بیخې ډېره ښه به وي، په دې خاطر چې ډېر ځوانان دي له ډېرې لرې لرې ولایتونه راځي، غواړي سي کانکور مثال لکه کانکور باندې ازموینه ورکړي او هغوی لاسرسی نه لري سي راسي د ولایتو ته، غواړي له دننه سي آنلاین واخلي ډېر به ښه وي. موږ میخواهیم که خواهرای ما هم تا تعلیم داشته باشند که فردا در آینده ما به زنا ضرورت داریم و قسمی که ما میخواهیم که امتحان بتیم درس بخونیم، اونا هم امی حق دارن و دل زیرا دارن که اونا امتحان بتن و درس بخونن. دا په داسې حال کې ده چې د اسلامي امارت له بیا ځلې واکمنېدو راهیسې تر شپږم ټولګي پورته نجونې ښوونځیو ته له تګه منع شوي او هغه زده کوونکي چې له دولسم ټولګي فارغه شوي د کانکور ازموینې اخیستو او لوړو زده کړو په تمه دي. په جوزجان کې د شاتو مچیو فارم لرونکي د شاتو بازار لپیکه کېدو شکایت لري. د دوی په وینا د اقتصادي ستونزو له امله هیوادوال لږ شات پیري. خود جوزجان د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ ریاست مسؤولین وایي په دغه ولایت کې د کورنیو تولیداتو او د شاتو مچیو روزونکو د ملاتړ په موخه ځینې پروګرامونه تر لاس لاندې لري. 15 کلن عدل شاه د جوزجان د مرکز شبرغان ښار اوسیدونکی دی. هغه وایي د خپلې کورنۍ د لګښتونو د پوره کولو په موخه یې د 6,500 افغانۍ په ارزښت د شاتو د مچۍ د روزنې یو فارم جوړ کړی. عدل شاه وایي د مناسب بازار نشتوالي له امله له 1500 کیلوګرامه شاتو حاصلاتو څخه یې 10 کیلوګرامه شات هم نه دي پلورلي. ما 500 کیلو اصل گرفتیم تا بالا 10 کیلو اصل سودا نکردیم. یکی اصل خارجی که می آید دا بازار می کلی 100-200 می گوه اصل های ما را خراب کرد. هیچ ما بازار نداریم. دا جزجان یو شمیر نور رسیدون که وای پا کردنانه تولید سیوی شاد دا واردیدون که شاد پا پرتل ارزانه او با کیفیت دی او یوادوال باید لکورنی تولیداتو گچنه وکلی. اصل وطنی ما شما با کیفیت تر از اصلی است که مثلا از کشورهای خارج وارد افغانستان میگردد. ما باید از اصل وطنی باید استفاده بکنیم، هم از لحاظ کیفیت هم از لحاظ قیمت بر ما بهترتر خواهد بود. اصل وطنی نسبت به اصلایی که از خارج از کشور می بهترتر می باشه و سبب افزایش اقتصاد کشور عمومی شود. په همدې حال د جزجان د کرهنې او بولګولو او مالداری ریاست مسؤلین وایي دغه ولایت کې د کورنۍ تولیداتو ودې او ملاتړ په مخازنی پروګرامونه تر لاس لاندې لري. کسایی که در اینجا با فرم زنبور اثر را ایجاد میکنند، ما از نگاه فنی و مسلکی با آنها همکار هستیم و از نگاه مالی هم نیز از طریق وزارت زراعت ریاست زراعت همکاری های خود را میداشته باشیم.
د جزیان د کرهنی او بلګولو او مالداری ریاست معلومات پر بنسټ د مالدغه ولایت کې د شاتو مچی درې فارمونه فعالیت لري. په المار ټلویزیون کې خبرونه هم دمره او خطر لږ ځان وسته په نیوز کې دوام.